امریکا د طالبانو سره د مرستو کمیدو اعلان وکړ. امریکا ولې له طالبانو سره خپلې مرستې وځنډولې او علت یې څه ښودلی؟ امریکا تازه په دې هکله څه ویلي؟ جزئیات را سره په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې امریکا او ملګرو یې د طالبانو د مداخلو له امله په افغانستان کې څو مرستندویه پروګرامونه وځنډول. د یاد شوي وزارت د ویان متیس میلر په وینا دغه پروګرامونه په غور، غزنی او روزګان ولایتونو کې ځنډول شوي دي. میلر ویل، موږ په څو مواردو کې د مرستو پروګرام وځنډاوه ځکه چې د طالبانو د لاس لرلو شک موجود و. هغه زیاته کړه، د خوراک نړیوال پروګرام د غزنی په دو ولسوالیو کې د مرستو د ویش لړۍ وځنډوله ځکه ځایي چارواکو غوښتل چې د مرستو په ویش کې لاسوهنه وکړي. په همدې حال کې د امریکا د حکومت یوې همکاري موسسې په روزګان کې وروسته له هغې خپل فعالیتونه ودرول چې طالبانو یې د کارکوونکو د استخدام په پروسه کې لاسوهنه وکړه. د افغانستان بیا رغونې له چارو د امریکا د سیګار څارونکي ادارې مشر جان صاحب کو ویلي چې امریکا په افغانستان کې د خپل حضور د نشتوالي له امله په دغه هیواد کې د خپلو مرستو په ویش کنټرول نه لري. د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ویان په افغانستان کې د امریکا د مرستو د پروګرام په اړه د سیګار او نورو منتقدینو دغه انتقاد رد کړی او ویلي دي چې د مرستو د ویش د څارنې او ارزونې لپاره جدي اقدامات پکار دي. طالبانو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اعلان ته غبرګون نه دی ښودلی، خو مخکې یې په بشري مرستو کې د لاسوهنې ادعاوې رد کړي دي.